الرحمن الرحیم نن موږ د ان ټی ایس سی ټی ملګرو د فارا چکم دی نو اهم چپټر ایم سی کیوز ډیسکس کوم چې پاکي زموږ سره بیس 2 بیس 5 بیس 8 او ډیسیمل سیستم یو بل ته کنورجن چې بیس 5 په ډیسیمل ته څنګه کنورټ کوو بیس 2 به ډیسیمل ته څنګه کنورټ کوم پاغه باندې به ډیسکشن کوو زه به دا هر یو نوی ایم سی کیوز کوم او دا به تاسو ته ایکسپلین کوم که تاسو لا اغه ایم سی کیوز اغه ناراضی بل برازی او تاسو هغه تاسو په خپل جوړول شي نو خو په دې شرط چې تاسو دا ویډیو د اینډ پورې وګورئ زموږ سره یو داسې سوال تاسو ته راتلی شي چې دا ویلیو آف 127 دی 127 په ځای بل سي چې دا بائنری سیستم ته کنورټ کړي دا په ډیسیمل کې دی بائنری ته کنورټ کړي په بائنری کې زموږ سره د 1 نه غټه انسا نه وي نو موږ به داسې کار وکړو چې کله تاسو بائنری سیستم ته کنورټ کوئ دغه نمبر برالی او په 2 باندې به ډیوایډ کوئ لکه زموږ سره وس 127 دی دا په 2 ډیوایډ کوي 63 په 83 نو زموږ سره 63 نه راځي 63.5 راځي نو 1 به زموږ سره راځي ریمایندر راځي دا 1 ریمایندر به جدا ولکې بیا 31 دونه 62 دا 63 ته 1 ریمایندر پاتې شو به جدا ولکې بیا 15 دونه 30 نو دا 31 ته 1 ریمایندر پاتې شو دا به ولکې بیا 7 دونه 14 نو دا 15 دونه 1 ریمایندر پاتې شو 1 به جدا ولکې بیا 3 دونه 6 او دا 7 ته 1 ریمایندر پاتې شو دا به جدا ولکې بیا 2 کم 2 بیا 1 ریمایندر پاتې شو نه به جدا ولکې بیا به ځینې سٹارټ کړئ 1 1 1 1 1 1 1 او بیس 2 دا سو شو 1 2 3 4 5 6 7 چې 7 91 او بیس 2 سره اون زنګ سره جواب دی و دې کې تاسو انسر ګورئ که په کم کې زنګ سره 7 91 نه پدې کې هنه دی پدې کې نه دی نو پدې کې 1 2 3 4 5 6 7 زنګ سره سی نمبر اپشن پدې کې ټیک راځي اندا مونږه ډیسیمل سیستم کنورټ کو بائنری سیستم ته نو چې تاسو لپاره دې په ځای باندې هر قسم کوشن راځي په دې طریقه تاسو کنورټ کولای شي اوس بل دې سوال راځي چې په ډیسیم په بائنری کې متره کړی او موږ ته وایي چې دې ویلو په ډیسیمل کې صحیح دا زموږ سره 102 101 او بیس 2 دا زموږ سره په کم سیستم کې دی په ډیسیمل کې دی په بائنری کې دی د دې ویلو په په ډیسیمل کې سره راځي بائنری بوس کنورټ کوو ډیسیمل ته نو چې کله تاسو بائنری ډیسیمل ته کنورټ کوئ دا 101 ته 101 دی نو 101 د څه بوله کې چې 102 بیا به 0 دی 002 بیا پلس 1 دی نو 102 بیا به د اوز نه سٹارټ والے په 2 باندې با لاول 0 لیکي بیا به پاور سره لیکي 1 او بیا 2 واس دې 2 چې سکوير والے سره راځي 4 4 1 ار 4 4 براشي او بیا دا 2 راشي 2 ضرب 0 0 براشي او دا 2 پاور 0 دی دا کم سیس پاور 0 غوښنه راځي 1 نو واس په سوال کې 4 او 1 به جمع کړي نو 5 پتی راشي نو په دې کې به تاسو ګورئ چې 5 جواب پکشته کې نشته نو سی نمبر اپشن زنګ سره دی 5 نو زنګ سره سی اپشن ټیک دی ها بل زنګ سره دسی کوشن راځي د ویلیو اپ 699 ان بیس 5 دا زنګ سره په ډیسیمل کې دی او دا بیس 5 کې دی ویلیو وسی نو زنګ سره ډیر شي ا بی سی ډی اپشن راکړلی ممبئی او نمبر څنګه بیس 5 ته کنورټ کو دغه نمبر برال په پایم په 5 په تقسیمو چې کم ریمایندر راځي نو ځان سره جدا لګو لکه وځ دا سره 699 دا چې په 5 تقسیمه نو 5 کم 5 نو سره 1 دلته 19 نو 5 تی نه 15 نو 15 چې د 19 نه من پکې نو 4 بجې پاتې شي نو 4 او 9 49 نو بیا به زنګ سره په څه کې بوله زره ورکو 9 5 45 نو 9545 نو 45 نظام سره بیا 49 نو 49 نه چې کومه ده 45 لاړو نو 4 پاتې شو اوس دا په 5 باندې کړو 5 دونی 10 نو څه پاتې شو 3 پاتې شو 3 چې زموږ سره دا مرګره شي زموږ سره 5 دونی 10 نو څه پاتې شو زموږ سره 3 پاتې شو 3 چې زموږ سره ملګره شي د 9 سره 39 پشي نو 7 5 35 نو بیا زنګ سره 39 ته 35 لاټ نو 4 پاتې شو بیا زنګ سره 5 5 25 نو 2 پاتې شو او بیا 5 کم 5 نو 10244 10244 او بیس 5 په تو لکو اوس ګورې زنګ سره دا جواب شته کني شته په دې کې نو زنګ سره راځي 10244 بیس 5 زنګ سره بی نمبر اپشن چې کوم دی په دې کې ټیک راځي
हाँ बिया जंग सर बल से नंबर दें द वैल्यू ऑफ 4, 2, 1, 3 ऑफ बेस 5 एंड डेसिमल सिस्टम द दी वैल्यू ऑफ डेसिमल सिस्टम के सही जो डेसिमल तमंगा बेस 5 कन्वर्ट को दका नंबर बिल्कुल हर इंसियर ऑफ 5 के जरा बरको लगा 4, 2, 1, 3 दे तो 4025 पे लिखू बिया जमा 2025 और ब्याह जमा 1025 और ब्याह 3025 बे तो आगे सर ना दे पाए पाने बराबर बोले को 0, ब्याह 1 और ब्याह 2, ब्याह 3 और तो दे पाए चिमंगा की वार अनुसार आ जी 125 125 लचे 50 के जरा बरकन 500 तेरा जी द 5 स्क्वायर वाले सर जी 25 25 जर भी दोनों 50 ला जी और 5 से कम 5 तो दे 5 पावर 0 देन 0 जर भी 5 पावर 0 देन 0 कम से पावर 0 आ गया 1 ला जी 1 जर भी 3 3 बते राशि सीधा उस मुंग जमा को दिन राजी 558 10 उगोरे जंग सर 558 ऑप्शन छते 430 ते 540 ते 658 दे और 558 नो डी नंबर ऑप्शन जंग सर ठीक राजी। हाँ बल जंग सर दिस राजी द वैल्यू ऑफ 9874 इन ऑक्टल सिस्टम द जंग सर पर डेसिमल की दे द दी वैल्यू ऑफ ऑक्टल सिस्टम की सही जे कल मंगा डेसिमल नंबर ऑक्टल सिस्टम तक कन्वर्ट कहूँ दावा पर 8 पाने डिवाइड कहूँ जे कम रिमाइंडर राजी अगर रिमाइंडर बजान सरा साइड तलिकूँ वॉज द 9874 चिपा 8 पाने तकसीम है नो 8 ही कम 8 1 वाले के दो दलता 1 पाती शुन 10 शु 18 शु 8 दोनी 16 नो 16 ना दा 2 पाती शुन 10 शु 27 नो 8 3 ना 24 नौ दस 27 न 24 लाड़ 3 पाते शून 3 और 4 34 नौ 8 4 32 और द 34 न ची 32 लाड़ शून 2 बार रिमाइंडर पाते शी ब्यादा 8 कम 8 न दलत पाते शे 4 4 ची दिस हमर गर शून 43 पे शून 8 5 40 नौ दस 43 न 40 लाड़ 3 पाते शून 3 और 4 34 शून ब्या 8 4 32 नौ ब्या जंग सर द 34 न 32 लाड़ 2 रिमाइंडर पाते शून हां वो जंग सर बिया पे समान की 8 कम 8 नो 7 पाते शुद 15 ना नो 7 और 4 74 नो 9 8 72 नो बिया जंग सर 2 पाते शु बिया द 19 ते नो 8 दोनी 16 और द 19 ते नो 3 जंग सर रिमाइंडर पाते शु बस नोर पर 8 पर न तकसीम ही बस दिस गिन बस स्टार्ट वाले 2 3 2 2 2 3 2 2 2 बेस 8 कदा जम सरा पदी जवाब न की मौजूद न अब ये जम सरा नो 2 3 2 2 2 जम खैल चला वाले ऑप्शन जम सरा ठीक राजी नो अफाता सुबह का नरीड को नम से खबर न बियाबल जम सर द वैल्यू ऑफ 7 6 5 4 7 8 एंड डेसिमल सिस्टम द बोस मंगा डेसिमल सिस्टम ता संग कन्वर्ट को संग चिमख की मंगा बेस 5 कन्वर्ट को बेस 2 कन्वर्ट को दक्षिणती बचे 8 कन्वर्ट करो उन पर ऐड की बोला जरा बरको लावल बा 7 6 5 4 7 दे 7 लब जरा बरको पर ऐड की बिया बदे बिया बद जमा को वसरा 6 जर भी 8 बिया 5 ते न 5 जर भी 8 बिया 4 देन 4 जर भी 8 और बिया 7 देन 7 जर भी 8 बिया बस हो गई दे सर ने बस शुरू के दे 8 पानी में पावर 0 लिख गई दे बनी 1 दे बनी 2 दे बनी 3 दे बनी 4 उस पर दिए 8 चिकल था सो 4 पावर वाले ने 8 जर भी 8 जर भी 8 नो 40 96 तिराजी तो दिए 8 चिता सो क्यूब वाले 8 जर भी 8 जर भी 8 नो 512 राजी और द 8 स्क्वायर वाले 64 राजी और 8 कम 8 और जर भी 4 नो 8 4 32 और द 8 पावर 0 द कम से पावर 0 1 बराबरी तो 7 जर भी 1 उस दिए 7 ना छि 45 96 का जरा बरकई न दिन राजी 28 672 ब्याह दे 512 ला 25 के जराबर के 30 72 तिराजी और दे 5 लचे 64 के जराबर के 320 तिराजी और दल तपाते शो 32 पखपल जगी औसत उस दा टूल जिता सुरा जमा के कैलकुलेटर बानी लदिन राजी 32 103 और जंग सरा बेस दा दगा तक कन्वर्ट शो डेसिमल सिस्टम था कन्वर्ट शो जंग सरा जंग सरा 32 103 चिकम दे बी नंबर ऑप्शन जमा खेल जंग सरा टिक राजी 32 103 दाप बेस 8 की हो और बेस बाइन डेसिमल सिस्टम तुम कन्वर्ट को हाँ नेक्स्ट जंग सर पर दे बाइनरी सिस्टम पर एडिशन बानी पर सब्ट्रैक्शन बानी और पर मल्टीप्लिकेशन बानी पर दी बने एम सी क्यूज रात ले
زه تاسو دغه په اډیشن پیو کوم په سبټریکشن پیو کوم بیا په ملټیپلیکیشن باندې یو ایم سی کیوز به دي زو کوم نو په دې پیټرن باندې به زنګ سره راځي او زنګ سره 101 + 110 دا جمع کوي په منځ کې سره زیرو اپریشن دی دا موږ جمع کوو چې دا موږ جمع کوو د دې جمع کولو طریقه داره چې سره 101 او دا بل سره 011 نو دا 0 او 1 چې جمع کړي نو 1 تی راځي بیا 0 1 چې جمع کړي نو څه راځي 1 به راځي او 1 او 1 چې جمع کړي نو 2 راځي کو په باینری سیستم کې زموږ سره 2 نه 2 زموږ سره برابر دی 10 نو به څه لګو 10 به لګو نو زموږ سره به راشي 10 1 1 دا به زموږ سره جواب راشي یا 1 0 1 1 1 0 1 1 نو زموږ سره به کومه جواب راځي 1011 زموږ سره بی نمبر ڈی نمبر آپشن 1011 دا زموږ سره ٹیک آپشن راځي اوس بیا زموږ سره 101 - 100 دا ماینس کوي دا چې ماینس کوو نو 101 او ماینس 00 اون دا 1 نه چې 0 منفی کوي څه راشي 1 به راشي 0 چې 0 منفی کوي څه راشي 0 به راشي دا 1 نه چې 1 منفی کوي بیا هم 0 راشي زموږ سره به 1 به راشي جواب 1 زموږ سره جواب دي کې اے نمبر آپشن دی نو اے نمبر آپشن ټیک راځي بیا وسره د ملټیپلیکیشن دی 101 او 101 ملټیپلای کوي ملټیپلیکیشن هم چې کوم عام رولز دي په ملټیپلیکیشن کې استعمالي غواړو خو د 2 نه په کوم سره غټه د 1 1 نه بغټه انسان راځي سره 101 ضرب 101 موږ ضرب ورکو دیلا نو زموږ سره به تی راشي 1 لچ په 1 کې ضرب ورکه سره راشي 1 1 لچ په 0 کې ضرب ورکه 0 1 لچ په 1 کې ضرب ورکه نو 1 بیا دلته کراس علامت یا اس 0 ولا کوي که 0 لګویم ټیک تا بیا 0 نمبر شو 0 ضرب 1 نو 0 به جواب راشي 0 ضرب 0 بیا به 0 راشي او بیا 0 ضرب 1 بیا به 0 راشي بیا دلته 2 0 غان ولا کوي ځکه چې دریم انسی نمبر دی 1 ضرب 1 1 1 ضرب 0 0 1 ضرب 1 نو 1 براشي اوس دا جمع کین سبر راشي 1 دا 1 چې جمع کین سبر راشي 0 او 1 او 1 2 نو 2 زمو سره سبر برابر دی 10 0 به ولګي 1 به حاصل شي او 1 چې دلته ولګي په ځوان په خپل ذکر کوشي او بیا به 1 نو 1 1 ډبل 0 1 دا به زمو سره راشي انسر راشي 1 1 0 0 1 نو 1 1 0 0 1 زمو خل اے نمبر آپشن زمو سره پدې کې ټیک راځي ها نیک زمو سره په بیس پایپ باندې په اډیشن باندې راتلی شي په سبټریکشن راتلی شي په ملټیپلیکیشن باندې راتلی شي پر اس کا 1 3 4 + 4 3 1 دا موږ جمع کوو د دې جمع کولو اسانه طریقه سره چې 1 3 4 او 4 3 1 4 او 1 جمع کې سره راشي پایپ نو په بیس پایپ کې او پایپ د 10 برابرې نو 0 به ولګي او چې 10 برابر شنو 1 حاصل شو نو 1 اور 3 4 3 اور 4 اور 3 7 نو په بیس پایپ کې زموږ سره پایپ د 10 برابرې 6 د 11 برابرې او 7 د 12 برابرې نو 2 به ولګي او 1 به حاصل شي نو چې 1 حاصل شي نو 1 او 1 2 2 اور 4 6 نو 6 او زموږ سره بیره سره برابرې د 11 برابرې زموږ سره 1 1 2 0 1 1 2 0 چې کوم دی زموږ سره بی نمبر آپشن په دې کې راځي نو 1 1 2 0 دا آپشن راځي او سبټریکشن دی 4 3 1 من په 1 3 4 4 3 1 او 1 3 4 ادینه با دا چون کې کم ده نو 1 به راشي نو 1 خود تل تکي د پای برابرۍ زکه دا مونږه په عام ډیسیمل کې چمږه یو نمبر اف ابوز نو کم گئے پرس کا صفر او دین چ 1 اوس 10 پشي دل تک یو 1 د 10 کردار ادا کوي او دل چ مونږ دا دل راول دا 11 شي او 11 زنګ سره 6 برابرۍ 11 سره برابر دي 6 نو د 6 نه چې 4 من پکې نو سره راشي 2 بیا دل سره پات شه لري 2 پات شه لري دا 2 بیا کم ده دینه به 1 دی لښ دا 12 شي او 12 زنګ سره برابرۍ د 7 د 7 نه چې 4 من پکې نو زنګ سره با د 7 نه چې 3 من پکې نو سره راشي 4 ګوره پایپ برابرۍ د 10 دا سره 6 د 11 دا 12 نو 12 برابرۍ د 7 د 7 نه چې زنګ سره
تری من پی کی پور براشی دل سبا چھوے رے تری نو چھ تری پاتی چھوے رے نو تری نو چھ وان من پی کی سبرا چھ ٹو نو ٹو دل تزم سے تری پاتی چھ تری نو چھ وان من پی کی نو سر ٹو پاتی چھ ٹو پور ٹو نو ٹو فور ٹو زم سرا ڈی نمبر اپشن چھ کم دے دا اپشن ٹک رازی بیا ملٹیپلیکیشن دے پور وان زرا پور پور چھ دیر لمنگ زرا بور کاؤں نو سنگ بول زرا بور کو پور ون پور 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 ون آر پور چار چار سولہ نو گورا زنگ سے پانچ برابری دا ٹین ٹین برابر ٹین برابری دا ٹوینٹی او پندرہ برابری دا ترٹی دا سولہ دن سولہ برابری دا اکتیس نمبر اکتیس والا گو سولہ برابری دا اکتیس بیا دلتا کمنگا زیرو والا گو یا کراس نشان والا گو چار کم چار چار پخل زبان یو چار چاری سولہ سولہ بیا دا اکتیس برابری نمبر سولہ گو اکتیس اس چار پخل زبان راکس گئی چار اور ایک پانچ پانچ برابری دا ٹین نو زیرو بو لگی او ون با اصیل شی نو ایک اور تین چار چار اور ایک پانچ نو پانچ بیرا ٹین برابری زیرو والے گے دو اور ساسل شو ون ون اور تری فور نو زنگ سرا پا بیس فائف کے دی جواب سرا زی فور ڈبل زیرو فور نو فور ڈبل زیرو فور زنگ سرا اے نمبر اپشن چکم دے پا دی کی ٹیک رازی زنگ سرا دی جواب رازی فور ڈبل زیرو فور